دوستانو دلته زموږ په پیج کې تاسو مختلف قسم ویډیوګانې کتلی شئ او د نورو دوستانو سره شریکولی شئ. خو در څنه مخکې تاسو لاړ شئ زموږ سبسکرایب په څنګ کې د ګړنګي نشان دی دا کلیک کړئ. زموږ هر نوې ویډیو راځي تاسو ته در ورسیږي. او دوستانو موږ ستاسو لپاره کوشش کوو، زیار باسو، تکلیفونه وباسو، تاسو زموږ هره ویډیو د سره لایک کوئ، مننه. د زړه خار مې د چا چا پیا دوان دی خوریان زړګی مې مې دی خی ور پر سوران دی خوریان د زړه خار مې د چا چا پیا دوان دی خوریان زړګی دزړه لری مو خوا په خوا جوړا دی غازی دلې دزړه لری مو خوا په خوا جوړا دی غازی دلې کا څومرا رانا څوک پڅنګ راوان دی خدایا مانا مخاطا کیگی گونا مون باتی کیگی مانا مخاطا کیگی گونا مون باتی کیگی مانا مسگوا کیگی با انسان دے خوریا زڑگئی زړه خار مې د چا چا پیا دوان دی خوریان زړګی مین مې دی خی ور پر سوران دی خوریان یو څوک دې کران کلمې تی ګوش خاګیلا یو څوک دې کړه کلمې تی ګوش خاګیلا یو څوک تل دې روح خلګران دې خوریا زړګې مین مین دې خی ور پر سوران دې خوریا زړګې مین مین دې خی ور پر سوران اس هم د زړګي راز راته راس پای امانات اس هم د زړګي راز راته راس پای امانات اس هم را باندې هم را برګمان له خوریا زړګي مین مین خي ور پر سورا زړه خار مې د چا چا پیا دوان دی خوریا زړګې مې مې دی خی ور پر سوران دی خوریا هغه چې مې هم زولو کې مغرور د قبر جنځي هغه چې مې د مور د دعا
زړګی